हेलो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू तاسو ورور تاسو ملګری بلال احمد یو ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یم د یوې نوې خوندورې ویډیو سره. په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به په خپل واتس اپ کې جیمیل څنګه ایډ کوئ. نو جی بالکل د واتس اپ یو ډېر خوندور او ډېر زبردست اپډیټ راغلی دی چې اوس به موږ په خپل واتس اپ چې کوم دی په خپل جیمیل باندې یوز کولی شو او اوس به کوم چېرته نمبر نه وي نو مونږ ته به چې کوم دی هیڅ مسله نه وي. مونږ به خپل اکاونټ چې کوم دی په جیمیل باندې اوپن کولی شو. نو څنګه به کوو د هغه دپاره به چې کوم دی مونږ ځو د موبایل سکرین طرف ته. خو د موبایل سکرین ته د تلو نه مخکې زما ستاسو نه یو وړوکی شان ریکویسټ دی همیشه په شان چې تاسو به د ټول نه لاول خو ویډیو لایک کوئ، بیا به چې کوم دی یو کمنټس وکئ او په آخره کې به چې کوم دی د ملګرو سره ضرور شیر کوئ. نو راځئ ځو د موبایل سکرین طرف ته. تاسو چې کله د خپل موبایل سکرین ته راشئ نو تاسو باید چې کوم دی ټول نه لاول خو تاسو خپل واتس اپ چې دی تاسو به واتس اپ کوم ایپ چې در سره دی هغه به اوپن کړئ، هغه باندې به کلیک وکړئ، هغه به اوپن کړئ. نو چې کله تاسو هغه اوپن کړئ نو تاسو د واتس اپ به دغه شان انټرفیس تاسو به په خپل پروفایل کلیک وکړئ او که په پروفایل تاسو سره داسې نه شو کېږي نو تاسو به په خپل کوم چې د واتس اپ سیټینګ دی په هغه باندې به کلیک وکړئ. زه به راشم په دې پروفایل باندې به کلیک وکړم، بیا به تاسو سره داسې انټرفیس شو کېږي. نو بیا به چې کوم دی تاسو راشئ او په اکاونټ باندې به کلیک وکړئ. په دې اکاونټ باندې چې تاسو کله کلیک وکړئ نو تاسو ته به داسې انټرفیس شو کېږي. په دې کې به تاسو ته مختلف آپشنز درکړي. نو تاسو چې کوم دی تاسو به په دریم نمبر باندې چې کوم تاسو سره ښکاري ایمیل ایډریس تاسو به په دې باندې کلیک کوئ. تھرډ نمبر باندې چې کوم دی ایمیل ایډریس نو په دې باندې چې تاسو څنګه کلیک وکړئ نو تاسو سره به داسې انټرفیس شو شي. بیا به تاسو په دې کې خپل ایمیل ایډریس ورکوئ. دلته به تاسو لیکلي چې ایډ یور ایمیل، دا تاسو وایي چې دا ایمیل به چې کوم دی ستا اکاونټ ته اکسس کې تاسو سره چې کوم دی مدد کوي او دا به چې کوم دی نورو ته نه ښکاري. نو دلته به مونږ خپل جیمیل ورکو، کوم ایمیل جیمیل چې زمونږ هغه به مونږ ورکو. نو زه به دلته خپل ورکم. صحیح شو، دا به دا شیان لږ لوډینګ وکړي او د هغه نه پس به چې کوم دی زمونږ سره داسې انټرفیس شو کېږي. مونږ ته به وایي چې تاسو به دلته یو 6 انچ OTP به تاسو ته راشي. دغه کوم ایمیل چې مونږ انټر کړی دی نو هغه به تاسو دلته انټر کوئ. نو مونږ اوس ګورو چې زمونږ ایمیل ته OTP راسند شوي وي نو مونږ به هغه دلته انټر کوو. مونږ به راشو خپل جیمیل ته. جیمیل کې به خپل کم ایمیل چې تاسو انټر کړی هغه ته به راشئ او هغه به دلته وګورئ چې هغه ته راسند شوی نو تاسو به چې کوم دی هغه کافي وی کوئ یا به چې کوم دی داسې 6 انچې کوړي نو هغه به چې کوم دی تاسو هلته انټر کوئ. نو موږ ورته اوس لږ انتظار کوو چې موږ ته راسند شي نو بیا به چې کوم دی موږ هلته انټر کوو. نو زمونږ واتس اپ ته ویریفیکیشن کوډ راسند شوی دی. نو موږ اوس دا کوډ چې کوم دی راواخلو یا به کافي کو او یا به داسې چې کوم دی انټر کو هلته کې. نو زمونږ سره خو کوم دی 201 383 دی، دا به موږ راوالو او دلته به انټر کو 201383. مونږ به په ویریفای باندې کلیک وکړو. څنګه مونږ په ویریفای باندې کلیک وکړو نو دلته ویریفایډ تاسو ته ښکاري. نو دلته پرې راغلی ویریفایډ. صحیح شو. نو دا زمونږ ایمیل و چې په واتس اپ کې م ایډ کو. نو اوس به چې کوم دی که چېرې زمونږ سره زمونږ نمبر زمونږ نه اخوا دېخوا شي نو مونږ به دا واتس اپ په خپل ایمیل باندې هم شو کولاولی. نو دا نننۍ ویډیو زمونږ د
واتساپ د نیو اپډیټ په واره کې. نو که ویډیو مو خوښ شوی نو لایک کمنټ ضرور وکړئ او د ملګرو سره ضرور شیر کړئ. تر بلې ویډیو پورې ما بلال احمد لرا که اجازه د لوی الله فلی امان.